شملور مشران لري او ښه ځوانان لري. موږ نن راغلي یو، موږ د ظلم خلاف راغلي یو. موږ نن ووټ ورکوو، دا به عمران خان ته ورکوو. د ما څه په ما باندې دې ډبوري نه او په کوار ته موسې ګوډې راغلي دي، چپې والې شوي دي. آیا والې اورګزي قومه ته د دې ظلم خلاف ته آواز اوچتې که نه اوچتې؟ ته د مظلوم حمایت کوي که نه کوي؟ الله پاک دا وعده دی چې کوم قومونه هغه اتفاق وکړي نو انشاءالله هغه مخته به کامیابي وي، هغه به نه خړېږي. یو حدیث کې راځي، حدیث مفهوم دا دی چې هغه قوم چې هغه کې ظلم وي، هغه کې جبر وي، د هغه قوم نصرت الله پاک نه کوي. او هغه قوم چې هغه کې عدل و انصاف وي، اگر که هغه د کافر ملک وي، خو د هغه والا حمایت او د هغه نصرت الله پاک کوي. تاسو وګورو کافرو ملک کې هغه کې عدل و انصاف دی، هغه کې امن هم شته. مو ملک چې کوم دی د پاکستان دې کې عدل و انصاف نشته، اگر څه مسلمانو ملک دی خو د الله پاک نصرت ورسره نشته دی. تاسو ټولو ته مو نن یو فریاد کوو چې په 8 فروری باندې به انشاءالله د ظلم او د جبر په د دې مخنیوی کوو. او ټولو نه اول ضروري چکون کار دی په 8 فروری باندې سبې مونږ نه بعد هغه خپل ووټ فول کول دي. هغه ووټ فول کول به چا ته کوو؟ هغه عمران خان ته کوو. نن فلسطین چې کوم دی هغه اسلامي ملکونو ته مخ دی، هغه د دې په دې په دغه باندې انتظار کړي چې داسې یو مؤثر خطیب، داسې یو مؤثر انداز کې د مو دفاع چا ونه کړه. دفاع چې چا کوله هغه څوک دی؟ عمران خان دی. نن جیل کې دی. انشاءالله چې څومره اسلامي ملکونه دي که نور دي د عمران خان دا بیانیار زه هغو سره به زه د دوسیې تعلق ساتم، خو د خپل قوانینو